زما مور پلار پیرنټس ما ډېر سپورټ راکوي د هغوی د وجې نه زه دلته یم اوس په دې مقام باندې هغوی سپورټ جوړیږي ډاکټر. ګرانو کتونکو سلامونه کوم. ملف خان شیرپو یم، کیمرامین را سره یاسر خان دی. د پن یعنې پرایویټ اسوسییشن سکول چې کوم دی د هغوی یو لوی تقریب تابع شوی وه او یو شمېر هغه ماشومان یې چې هغوی نمبر یې اخیستی وي د هغوی په اعزاز کې دغه تقریب و. خو هغې کې ما یوه جوړه چې یوې لورکۍ سره خپل پلار مور هغه هم موجود دي او دا د حیا شهید ماډل سکول شیرپو سټوډنټه ده. خو په دې موقع باندې ډېر زیات افسوس کوم چې د چارسدې منتخب نمایندګانو ایم پی ایګانو ایم این ایګانو دې ماشومانو له کومه قدرونه ورکړه چې د پن مشران ورپسې تللي وو، دعوتونه یې ورکړي وو او مجال شته په پیراشوټ باندې راکوز شوي دغه مشران نن دغه تقریب ته ډېر سپک وکتل چې دا دومره لوی تقریب و. چیرمین بورډ پکې راغلی و، ډي پي او چارسده پکې راغلی وه، نور سیاسي سماجي عوامي او د چارسدې ټوله میډیا پکې راغلی وه. نو ډېر زیات افسوس دی چې دغه زمونږ دغه تعلیم سره د دې صوبایي حکومت او د هغوی د نمایندګانو مینه ډېر زیات افسوس او مذمت یې کومه. په دې موقع باندې دا خبرې کومه ګرانو کتونکو لکه دا ډېره افسوسه خبره. خو دا والدین د بچو سره داسې مینه او بیا ولا داسې تقریب ته راتګ نو دا د دې خبرې تقاضا کوي چې دغه بچی به قابله وي. دا ما سره یو دې مې واړ اخیستی دی، ښه دا ما دوی سره ما مخکې مې انټرویو کړي دي خو چې اوس مې ولیدل نو بچی څه وایې په دې موقع باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم مهک امین دی اور ما چې نن پوزیشن اغوښتی دی ایوارډ مې اغوښتی دی پن سرمنی ایوارډ کې. زه حیات شهید ماډل سکول شیرپو نه یم او زما نن چې زه په کوم مقام باندې یم او زما د دې اړس مې دغه چې دی کریډټ زه خپل پهله پیرنټس بیا زموږ پرنسپل حیات شهید ماډل سکول کې پرنسپل فضل الرحمن سر او بیا د هغوی ټیچرز هغوی له زه ورکوم چې د هغوی د وجې نه ما نن دا مقام حاصل کړو. خوشحاله تا سره مور پلار په هره موقع وي؟ داسې زه ډېر کمو خلکو سره ماشومانو سره وي. زما مور پلار پیرنټس ما ډېر سپورټ راکوي د هغوی د وجې نه زه دلته یم اوس په دې مقام باندې هغوی سپورټ جوړیږي ډاکټر. امین بھائی یو خوا خواري مزدوري جاب او بیا چې کوم دی نو لکه بچیانو له هغه والدینو ته څه وایې بچیانو له وخت ناسې نه ورکوي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. علب خان بھائی زه به هغې والدینو لپاره صرف دونه ووایم چې یو معاشره هله ترقي کولی شي او هله په مخ کې تللی شي کله چې د هغې معاشرې واړه ښه ایجوکیشن حاصل کړي او بیا هغوی سره د خاص کر د مور پلار سپورټ وي. دا ماشومه ده دا ځان له هېڅ هم نشي کولی تر هغې پورې تر کومه چې مونږ مور پلار څونه والدین ته دا زما ریکویسټ دی چې خپل بچو له ټایم ورکړي. مونږ زیاتر والدین د بچو نه دا تمه کې زما بچې لوپر دی زما بچې دا دی زما بچې سکول نه وي دې کې د هغوی هېڅ غلطي نشته. دا کم انډر 14 12 یا 15 18 پورې دا ماشوم چې دی نه پوهېږي دې په هېڅ هم نه پوهېږي دې به ته سیده لار ته راولي ته به دله ټیم ورکړې. زموږ خلک زیاتر کوشش دی چې یاره مونږ لاړ شو بنګلې جوړې کړو ګاډي والو مطلب کاروبارونه سټارټ شو دغه جي اصل سرمایه نه ده. اصل سرمایه دا ده دا زموږ دپاره یوازې نه دا د ټول قوم دپاره د ټول ملک دپاره بلکې ټولې دنیا دپاره دا به چې کامیاب شي دې ته به ډېرو خلکو ته مطلب سہولت میلو شي د چا په کار به راشي چا سره مدد وکړي چې نه ته صرف ځان دپاره لګې ماڼۍ جوړې کورونه جوړې ګاډي اخلي بنګلې اخلي دا خو صرف ستا سرمایه دی که خو ته چاله سم نشي ورکولی. کله چې دی باندې ته خواري وکړې محنت وکړې ډاکټر شي مطلب انجینر سیټ ته لاړ شي مطلب هرې شعبې سیټ ته لاړ شي هغې سره ملک ترقي کوي مطلب علاقه به ترقي کوي کلي به ترقي کوي. نو بس زما ټول فیرنس ته دا ریکویسټ دی چې مهرباني وکړي د بچو لږ ټیم بچو له توجه ورکړئ ښه یو مور دواړه لور سره څه احساسات دي چې نن په ډېر لوی تقریب کې د لور چې کوم دی ایوارډ واخیست؟ السلام علیکم. بس دا زه ټولو میندو ته دا دغه کوم چې خپلو بچو له ټیم ورکوي د کور ماحول به ته ټیک کوي خاص کر دا د ښځې دا کار دی چې د کور ماحول ټیکي د بچو باندې غلط اثر پرېږدي او چې مور چې دا مور بچو له داد ورکوي نو بچي مور او پلار دواړه بچي مخکې ځي او زه ډېره زیاته خوشحاله یم زما لور نن ډېر په ښه هغه باندې ښه انعام واخیستو. الله دې ټول ماشومانو له داسې بس دغه ورکړي چې ټول ماشومان داسې مخکې ځي. بس ډېره خوشحالۍ خبره ده. نور وروڼه خویندې دي څنګه دغه دي هغوی پوزیشن یو ورور زما ما پسې سیف الله نوم دی هغه اوس میټریک ایگزام اوس هغه ورکوي او بیا بل دی هغه 7 کې دی او دا 6 کې ده.
هغوی پوزیشن هغوی پوزیشن یې اخلي. ګرانو کتونکو زه دغه مور ته دغه پلار ته چې کوم دی نو خراج تحسین پیش کوم او دا عبرت دی زموږ د معاشرې لپاره زموږ دپاره خو فخر دا دی چې شرپاوال یو نو چې په داسې تقریب کې دا شرپاواله چېرته وینو چې لا ډاکټر یې نو انشاءالله یو ورځ به داسې خو ژوندي یو نو دا به غټه ډاکټر یو انټرویو به ورسره کوو. ښه ته څنګه یې ګلالی؟ د خور دا پوزیشن به دې ماتې دا نمبر یې به دې زیات دی که نه خور سره یې مقابله کې نه او اگزام چې مخکې ځې نو نمبر یې به دې زیات دی انشاءالله. د مور پلار حوالې سره څه وی پلار سره ډېره مینه ساتي خو مور دواړه ډېر کوي او سکول نه چې لاړ شي نو مور دنه تپوس کوي چې نن څه کار شوي دی کوي او بیا خپل کار وکړي بیا ما څه کوي او پلار خو دې چې په چوټۍ وي داسې دغه لاړ شي نو بیا هغه مې تپوس کوي اور پروګرام له ده سره ځي په خپله سوچ وکړو چې موږ خپلو بچو سره سکولونو ته نه شو تللی دا د مور پلار دا هغې دغه لپاره عبرت دی. بل دا په مشال شادي خال کې دا پروګرام و ډېر لوی تقریب نن نفیظ الله صاحب چې د پن صدر دی او د هغه ټول ټیم چې کوم دی هغه د ستاینې دی خو زه بیا یو وارې د 400 دغه منتخب او ایم پی او امیګانو دغه کوتاهي درته د تعلیم په مد کې ښیم چې نن په دې تقریب کې یو ایم پی موجود وي که نه نو څومره خوشحالي به وه او ټول ایم پی ګانو ته یو پخپو ورته نه دي پروتې او ورغلي دي ولا او ورته وي چې راشئ او د دې بچیانو حوصله افزایي وکړئ او هر سړي نه چې ډېر زبردست ایوارډ جوړ کړی چونکې کارکردګي یې نشته خو بیا هم پن والا د حوصله افزایۍ دپاره هغوی ته ایوارډ ورکوو او دا د هغوی نن سبا د هغوی چې کومه ده نو پیدا وه چې یاره په 400 کې په دې ازغي ازغي ماحول کې د پن یعنې پرایوټ سکول دونه لوی تقریب را جوړ کړی نو د دې بچی په وجه باندې د دې مور پلار په وجه باندې کېدای شي دا پروګرام هغوی وګوري او لږ شانتې غیرت او پښتو پکې راشي چې موږ له 400 خلکو ووټ را کړی دی موږ دې 400 والو له څه ورکړل ترقي خو شته نه یونیورسټۍ نشته میډیکل کالج لاړه انجینرینګ یونیورسټي نشته نو خو دې ماشومانو له لږ راغلي وي حوصله افزایي م ورکړې وه کم شوي به خو وختونه ورسره نشته ځکه چې دا ضروري نه ده د دې بچی دپاره خصوصي دعاګویو الله پاک دې کامیابه کړي دا بله ګلالی او خو دا مور پلار چې کوم دی دا ډېر زیات ته ستاینې دي چې کوم ځای کې زه تقریبي دوی ورسره وینم او بیا پلار چې کوم دی د دې لور داسې انداز کې دغه کوي چې زه دې نوکر یم او په هغه انداز کې چې کوم دی نو لور د حوصله افزایۍ دپاره خپل کردار ادا کوي نو الله دې راته خوشحاله ساتي مننه